د اختر موزه په کوم کیفیت باندې وکړي شو د قشنبلې کې څو تکبیرونه پکاره دي د قران او سنت مطالعه شکل وکړي شنو دغه پر متعدد کیفیتونه دي یو څو ځان سره یاد ساتي اول و تکبیر په اول لکات کې پنځه تکبیر په دویم کې خدای دوړه تکبیرونه ود قرات ته مخکې لوسل کیږي امام ابو داود رحمه الله په دې باندې مثلا روایت ذکر کړی دی اول جلد وسو دارلس ابن ماجه اول جلد سرور سو وو مصدر د حاکم اول جلد وسو اتنوی امام بهقی دریم جلد وسو واتیا او امام طحاوی رحمه الله په اول جلد کې د عائشه رضی الله عنها روایت ذکر کړی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په واړه اختر کې او په غټ اختر کې تکبیرونه ویلې په اول رکعت کې و تکبیرا او په دویم کې پنځه د امام بخاری د امام ابو داود رحمه الله په روایت کې د شي مرغه شو تکبیرتې رکوعیه مخکې دا غیر د هغه دو تکبیرونو د رکوع نه ابن ماجه ابو داود کیندار روایت د پاول جلد 213 ابن ابي شيبه مروي ذکر کړی د دویم جلد 215 امام بهقي په دریم جلد 218 باندې او امام محمد رحمه الله په موطا اول جلد یوصل وڅل وی کی امام طحاوی په دویم جلد 399 کې ابن ابي شيبه په دویم جلد یوصل دریو امام بهقي په دریم جلد 209 د ابن عباس رحمه الله هغه مسلې ذکر کړی روایت دویم کیفیت امام طحاوی ذکر کړی دی په سلورم جلد 215 سلوي کې البانی رحمه الله په صحیح شپږم جلد د حدیث نمبر 1259 کې د حدیث رقم 2990 اغه کیفیت په پاجي مخام ذکر کړی دی چې نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام سلور تکبیر کړی دی په جنازه کې نو د قشان سلور تکبیر وکړي په اختر کې سمانه وي صلی الله بنا النبی نبی کریم صلی الله علیه وسلم په مونږ باندې منځو کې د اختر فکبر اربعن اکبر اربعن سلور سلور یو له ثم اقبل علی نبی وجهه به رسول الله صلی الله علیه وسلم په مونږ باندې مخرا وړ او ګرځو شکل سلام وګرځو او به وی ویلی منا دا چې لکه څنګه چې د جنازې تکبیرونه کیږي په ما کیفیت باندې دامو کوي او هغه خپل ګوته مبارکه راجم کړه بازي د باندې سره معنا دا چې د جنازې او د اختر اکم کیفیت دی کم تکبیرونه دي ا تکبیرونه ذکر کړل چې بری ترتیب یې دا وشي اې دې لپاره ډېر مصدلات دي لکه مخکې موږ د البانی رحمه الله صحیح ذکر کړه مسند عبد الرزاق شپږ زرا پنځه زرا شپږ سو شپږ ته کې د سفیان ثوری او هغه د ابو اسحاق نقل کې هغه علقمه نه وګدا خبره ذکر کړه د عبد الله بن مسعود نه وی اغا سلور تکبیر وکړه قبل القراءه ثم كبر فرکعه به تکبیر وکړه رکوع وکړه او په دویم کې یقرا فاذا فرغا چې کومه خو فارغ شنو كبر اربعا به تکبیر سلور وکړه او ثم رکع به رکوع وکړه در صحابه عمل دا ظاهر دا باندې چې بده کې توقیف دی ابن ابي شيبه په دویم جلد یوصل دریو امام طحاوی په سلورم جلد سلور سو اتت سلوي کې البانی رحمه الله پایسه هش پغم جلد 1200 پته کې سلسله شپږم جل او د قشان ابن ابي شباب دویم جل یوصل دواوي کې امام بهقي په دریم جل 209 ته کې دریم کیفیت امام طحاوی رحمه الله ذکر کړی دی په دویم جل 1200 کې د اکرمنا قال ابن عباس عبد الله ابن عباس فرمایي ومن شاء د شاش خوکه تکبیر دی وکي وو ومن شاء د شاش خوکه تکبیر دی وکي نه خو بنا بر هر تکبیر رسول الله صلی الله علیه وسلم دا حدیث بر ما به مبارک متعدد کیفیتونه په ذکر آله کم انسانان چې هغه تکبیر دا رکوع الله اکبر په کې ور داخل کړي دي نو هغه اربع سلور ویل دي او کم انسانان چې هغه دته استری دي هغه درې ویل دي نو چا په کې داخل کړي چا ته استلې دي استلو مسله کې یو صورت حال چې دا داخل دل په صورت کې به بل صورت مسله راشي بل مسله چې اي په دې تکبیرونه کې به انسان دراسونه پورته کوي کمنه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې کې صحیح حدیث نقل لیک نقل لري نو علماء دې باره کې مستقل کتابونه لیکلي دي چا چې دا خبره کړې ده چې په دې کې بدل اسونه پورته کوي هغه استدلالات کړي د عموم د احادیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم لیکن صحیح خبره دارا چې په دې عمومات باندې استدلال نشي کېدلی دی او خاص عمل د پاره وجه دارا چې په دې کې به خبر په بل طرف باندې ورزي په بدعات باندې قول راځي په دې کې دا چې انسان کله تکبیر کوي لازم پورته کوي نه کوي ترسو در رسول الله صلی الله علیه وسلم زائد احادیث سره موږ تاسو وقوف وکړو مبارک پوری شپه مرعات کې دا خبره ذکر کړې ده پنځم جلد 55 نمبر صفحه والحق انه ليس في رفع اليدين مع التكبيرات العيدين حديث صريح مرفوع وی حق خبر ادا دا چې په باب در فریدین کې د اختر تکبیرونو کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث شرط موجود نری نه مرفوع نه قوی او نه ضعیف
او کوم خلکو چې استدلال کړی دی هغه د عموم د احادیث استدلال کړی دی او د مطلق احادیث استدلال کړی دی قول راځي په کې اول شو بل مسله دا چې دا تکبیر دی سړي نه په ساون فاتشه اې دې لپاره سجده کوي کبه نه کوي قول راځي دا چې او سجده کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي فمن زاد چا چې منځ کې زیاتواله وکي او نقصا یې نقصانو کې دو سجده دی وکي په دې حال چې داناس امام مسلم دروي ذکر کړی دی په اول جلد 211 کې دل تم دې شریف دې مانځي کې کمبوت کړې لیکن علماء دا خبره ذکر کړې ده چې سړی قصدن بالفرض او تقدیر دا تکبیر نه پرې دي نو به په دې وخت کې سوزه اور باندې نشته خو لیکن دا سړی ګونګار دی ځکه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا احادیث مخالفت دی وتی صاحب دې مراد په نظم جلد 35 کې ویلې دي چې یس جو در صحوی دا سړی به سجده کوي د صحوی د پاره بتر کې حساون چې کله د صحوان دا پرې خو ده احکام العیدین امام فاریبی 206 کې ماغه دا خبره ذکر کړې ده مدونه په اول جلد یوسل اوی کې دا خبره ذکر کړې ده اوسط ولم دا مسله ذکر کړې ده بل مسله دا ده چې وسړی نه به تور مثال اغا د اختر پر مانځ کې ودریږي نو امه کې دا دعا د استفتاح به وای کنه دویم دا تکبیرو شي کې دې پر ما بین کې بچې ویل شي کې ویل شي اهل العلم فرمایي وي اوراد او اسکار د تکبیرونو په دې مابین کې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث کې چرته شی په ذکر شوی دی اې دی وجنه فتاوۃ اللجنا اتن جل دریس او شپارس کې دا خبره ذکر کړې ده و اما الاسکار بین التکبیرات هر چې اسکار دې په مابین د تکبیراتو کې فلا نعلم فيها سنت ثابته موږ بده کې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چرته صحیح سنت ثابت موږ کړې نه دي ابن قیم رحمه الله مجلل الافغان کې خبره ذکر کړې ده په دویم دا 250 سال وکړم بر صفحه باندې تقریبا یو سال وک مقامات ذکر کړی چې په پیغمبر علیه الصلوات والسلام باندې درود ویل کیږي او نه حضرت په دې ذکر کړی دنه ویل سال وک تم ځې چې دې بده کی چې سړی پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې درود وایي آغا صلات العید د اختر مجدی به وګدا خبره ذکر کړی د محدثین به انت خبره ذکر کړي وي دا موقوف حدیث دی په حکم د مرفوع کی او ابن قیم شه فرمایي چې دا مسله د امام احمد صاحب هم دی امام شافعی صاحب هم دی چې تکبیر په دې ما بین کې چې ذکر وکړي دا مستحب ده او امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ امام مالک رحمۃ اللہ فرمایي هغه چې نه مسلسل به تکبیر ته وي بغیر د ذکر کول نه ابن قدامه په مغلی کې دا خبره ذکر کړی دویم جلد 238 نمبر صفحه باندې نو که خبر ادا کچیر ته بالفرض او تقدیر یو سړی بده کی ذکر وکي سو منعات پکې نشه زکه دې پروګرام په شان د هغه تکبیرونه دې کوم چې جنازې لري هغه کې خلک اسکان کې بده کی نه لیکي ابن قیم رحم الله زاد المعاد په اول جلد 220 کې دا خبر ذکر کړی دا لیکن قول راجو علماء دا خبر ذکر کړی دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا احادیث نه بده کی شعر غلې نه بس مسلسل د تکبیرات توه او بس باندې باندې اکتفا وکړ دا شیر بگی بیت مولی ویلیش اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر ارچو دعا دی استفتاح دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا احادیث رب دیکی چیئے موجود نہیں لیکن بعض علماء دا خبر زگر گرنے لکا صاحب دا مغنی دویم جل دریس 200 او امام نبی رحمہ اللہ لیکن دوی خلقوں نے پارے مصدل چی چیرے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مطلق احادیث امام بخاری او دغه شمع مسلم روي ذکر کړی پر روایت عبد الله ابن عباس په ان نبی صلی الله علیه وسلم صلی یوم الفطر رسول الله صلی الله علیه وسلم د اختر په ورځ باندې مونږ وکي د ورکاتا مخکې دې مونږ نو کړه ورسته دې مونږ نو کړه نبی څه وای په اول شی نه اول شی په غیبه انسان دا مونږ شروع کې هغه مونږ دې او رسول الله صلی الله علیه وسلم په مقام کې مونږ کړه دې نتیجه دار وته چې مخکې د اغینا چې شبه دونه کړی شي ورسره د اغینا شبه کې راغلی نه صرف فقط فقط امدا قاموس دی به باز غره د باز بدعت ذکر کوي کوي په کې هغه ورس ان شاء الله موږ ته ذکر کوو د اختر موږ په مسجد کې څنګه نه سنت طریقه خدا دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په احادیثو کې د خلفای راشدینو په عملونو کې چې انسان به د اختر موږ کې په ایدګاه کې په جمعات کې به نه کوي کله چې وسړې به تورې مثال په جمعات کې موږ کې داخلا په سنت ته البانی رحم الله به دې باره کې مستقله رساله لیکلې ده سورۃ العیدین فی المصلى هي سنه او تقریبا د 15 نمبر صفحې نه تر اته څلوي پوری پوری وګت بحث به ذکر کړي نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام په پخته په خپل د اختر مونږ هغه په دې ایدګاهی کولو په دې کې ډېر احادیث دي ابن قیم رحمه الله زاد المعاد په اول جلد یو سل دوا بیا ابن حجر اسقلانی فتح الباری دویم جلد 300 په دې کې ذکر کړی دي امام بخاری رحمه الله په دویم جلد 295 امام مسلم په دریم جلد 6 نمبر صفحه امام نسائی په اول جلد 300 سلور درس باندې
هغه دا چې کان رسول الله صلی الله علیه وسلم جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام د واړو غټ اختر کې وته اله المسلم مانځک ادغال اول شی چې نبی کریم علیه الصلاه والسلام پاغه باندې شروع کول مونږ به براو ګرځو خلکو له مخه مخودر دو خلک بلان دینه په کل سکون باندې واعظ به ورته وکي د توشی خبره به ورته ذکر کړه امر به ورته وکي که رسول الله صلی الله علیه وسلم چرته ختم ته لګلا لګي تشکیل به برابر کی یو بلی مهم شو پاغه ورته امر وکي ثم انسان به پیغمبر علیه السلام را وګرځیدو ابو سعید خدری فرمای به داخل همیشه پم دی باندې و بل حدیث امام نسیب اول جن بس و دیرش امام ابو داود یو سن نهم نمبر حدیث امام مسلم په دویم جن 55 نمبر صفحه امام بخاری په اول جن 355 نمبر صفحه باندې ال ته ذکر کړی او بل حدیث روایت د بری ابن عازب دی امام بخاری ذکر کړی دی په دویم جن 302 بیا امام احمد په دویم جن 202 باندې بل حدیث امام بخاری صاحب ذکر کړی دی په دویم جلد 303 بیا امام مسلم په دویم جلد 13 نمبر صفحه ابن ابي شباب دویم جلد او دقشن ابن قیم رحمه الله دی وغیرہ ټول دلیل له دې خبره باندې چې مونږ یو سړی د اختر کې کاغه وړي کې اختر کې غټ اختر هغه په مصلی باندې ادګا کې وکړي شي هر چی کوم روایت راغلی دی په جمعات کې نو یا خدا خبره ذکر کړی دا چې په دې وخت کې یا ضرورت خو سندن اغروچ کمزور دی چا چې دا خبره ذکر کړی دا چې نه د مکه ولاده په مسجد کې مونږ کې ذکر را مسجد پر اخته رسول الله صلی الله علیه وسلم ادګاله وته په هغه وخت کې دا جمعه تنګو یا بلو یا بلو یا بلو نو علماء دا خبره ذکر کړی دا چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه عذر مسله کې ویلې شی به بغیر د عذر نه ادګاله به سړی لړشي ال تری مونږ کې کغت اختری اکوړ کې اختری بنا بر هر تقدیر جمعه کې به ځان وساتل شي الا من عذر هغه مسله به کړه